من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. سورة القصص شلم سپارہ آیت 70 او یایم مخی دی آیات تفصیل او تشریح دری ورځې اوشلا دو درې ورځې نن لوګو بیا دې باندې تفصیل کوو. سورۃ القصص کے تفصیلی واقعہ موسی علیہ السلام بیانولا د پاره د تسلی د نبی علیہ السلام. سورۃ کے اثبات رسالت کولو، مقاصد اربعہ عالیہ بیانول، سپکاوی د دنیا ذکر کولو چې د دین نه کار د پاره د دنیا کارونه رکاوټ ګرځي، کله چې د مقصد وګرځولو د دنیا کارونه آج ضرورت ہے، آخرت ته تیارے مقصد دے. دنیا کا دومرو کا سمرا چدلتا دنیا کے وقت تیرے د آخرت ته بار دومره تیارو کا چې سمرا حال ته وخت تیرے دومره گناهونه وکا چې سمرا سزا برداشت کولې شي. د دنیا ډیر مختصر غنی جون دے، علاوه انسان مال برا واپس کی گئی، حساب کتاب بدر سرکوم. دو قسم حقوق تی، حقوق اللہ او حقوق العباد. دا اللہ پا حقوقو کے کس کمی زیادتی راشی نو اللہ نے بمافیو غواری اب در تماف کی. د بندگانو په حقوقو کې کمی زیادتی راشی نو اللہ نماف کئی آغبا چا سر چلی زیادتی کردی آغا نبا مافی غواری. چا مال دی خوڑل دی اغلب واپس کے، رشوتوں نے دی اشتی دی پردے مال دے اب اولا واپس کے. کدی واپس نو کو قیامت کے بیا حساب کئی ستا نیکائی ابدا بیا اخلی. اللہ و انسانا دنیا کے ستا خوخدا تعالی میں اختیار در کرے دے، تا اللہ خبر منی او کن منی، دا اللہ تابیداری کے او کن کے. سورہ کہف کے آیت 29 کے اللہ وی وَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر وتویا قرآن حق دې رښتینی دی ستاسو رب را لېږلی دی تاسو له اختیار درکړی دی چا چې خوښه شي ایمان دې راوړي او چا چې خوښه شي نو کفر دې وکړي فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر نو چا چې خوښه شي ایمان دې راوړي او چا چې خوښه شي کفر دې وکړي انسان بے اختیار نه دی الله اختیار ورکړی دی خو الله وایي مال به واپس کېږئ زه به سره حساب کومه پرون دې باندې سو تاییدات آیاتونه موږ ویلیو قرآن کې شل ځلې الله وایي چې الله ته واپس کېږئ اشل والا آیاتونه اپرن ویلیو تاسو ولیکلی وی سوم کې راړولیو دا تفصیل شیو سلو نه پاتې وي او سو آیاتونه په دې سورې قصص کې دو آیاتونو کې وایي چې الله ته واپس کېږي یو نن سبق سورې قصص او یم آیات چې بری کې آخر کې وایي وله الحکم وإلیه ترجعون او دی الله نو اختیار دی وإلیه ترجعون او دی الله تمو واپس کولې شیطان سو الله ته واپس کولې شي دا شل ځلې وایي په دې الفاظ سره چې الله ته واپس کولې شي تاسو سورې قصص کې دو ځلې او یم آیات کې وإلیه ترجعون او دې الله تبا واپس کولې شي تاسو او دویم ځلې اخر آیات کې وګوره دلته او یم آیات کې اول توحید بیان کی وهو الله لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون وهو الله لا إله نتبل إله نتبل حجتنا نتبل مشکل کشاو الا ما کرم دایو الله دې له الحمد دی الله له الحمد ندی استعیننا فی الاولى والآخرة دنیا و آخرت کې وله الحکم دی الله له اختیار دی وإلیه ترجعون او دی الله ته واپس کولې شي تاسو توحید بیان کو بیا اللہ تب واپس کی آخر کی بیا توحید بیان نہیں دغه سے آخر کی وی و الیہ ترجعون آخری آیات سورہ قصص 88 ولا تدعوا مع الله الها آخر لا الہ الا هو كل شيء هالك الا وجهه له الحكم وإلیہ ترجعون ولا تدعوا مدد کا مع اللہ سردانو الان آخر مددگار بلاو اللہ سرابل مددگار مرا مدد کا لا الہ الا ہو سورت کی سلور دور توحید بیانی دا سلورم ذلے لا الہ الا ہو نیتے بل حجت رو بل مشکل کشاو الا ہو مگرم دایو اللہ دے کل شین حالکن ہر جو شے فنا کی دن کرے حلاکی دن کرے الا وجہو مگر ذات دا اللہ
اللہ وجہا مگر ذات دا اللہ لہو الحکم دی اللہ لرا اختیار دی ویلہ ترجعون اور دی اللہ تبا واپس کلے شیطان سو اور ننی سبق کم اور ایمات کم ولہو الحکم اور دی اللہ لرا اختیار دی ویلہ ترجعون اور دی اللہ تبا واپس کلے شیطان سو بیا بدل سری صاحب کتاب کئی ویلہ ترجعون اور دی اللہ تبا واپس کلے شیطان سو اللہ بدل سری صاحب کئی دی اللہ لبا واپس کلے شیطان ویلہ ترجعون اور دی اللہ تبا واپس کلے شیطان سو اور وزیر سورہ عنکبوت سلم اسپارہ کے واللسم آیات کے ہوئے انما تعبدون من دون اللہ اوثانا وتخلقون افکا ان الذین تعبدون من دون اللہ لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون إنما تعبدون من دون الله یقینا رمل کوئی تاسو باندې الله نو اوثان درگاهونو وتخلقون افکا اور جوڑوئی تاسو دروغا ان الذین بشکہ کسان تعبدون من دون اللہ چنامت کوئی تاسو بغیر اللہ نو لا یملکون لکم واقدار ندیدانکان بندگان تاسو لراو ونسر جمع ذوی العقول لرازی لا یملکون لکم رزقا مالکان ندی دی تاسو لرو در رزقا فبتو پسلٹوئی عند اللہ الرزقا پنید اللہ رزقا وعبدوہو عبادت کوئی دی اللہ واشکرونہ اور شکر ما سید اللہ شکر ما سید لرو الیہ ترجعون دی اللہ تبا واپس کولے شیطان سو الیہ ترجعون دی اللہ تبا واپس کولے شیطان سو حساب کتاب بدل سر کئی اور پسی سورہ روم کے یہ اسلام اسپارہ یہ لسمایت کی ہوئی اللہ یبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون اللہ پاک یبدأ الخلق اول پیدا کئی مخلوق لنا ثم يعيده بیا واپس کی دلنا بیا واپس کی دلنا ثم إليه ترجعون بیا دے اللہ تا واپس کے دلی دی واپس کے دلی ستان سو واپس کولے با شیطان سو دی اللہ تا واپس کولے با شیطان سو حساب کتاب بدل سر کئی دانا چیتے زمان خپل خوخ دا چی سما کوما تا دنیا کی خوخ کوا چی سکے وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ ثم الیہ ترجعون بیا دی اللہ تا واپس کولے میں شیطان سو تپوس بدن کی گئی بیا اور بسی الف لام میم سجدہ کے آئے کہ میول سمیات تے دا سورہ روم میول سمیات اور الف لام میم سجدہ میول سمیات یہ اسم اسپارا وقالو یولسم قل یتوفاکم ملک الموت الذی وکل بکم ثم الی ربکم ترجعون
قل وعوات پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام یتوفاکم الموت یتوفاکم ملک الموت روح اخری دستا سنو فرشتہ د مرګو التي ها فرشتہ وکل بكم چې مقرر شه دا پتا سبحان دی کوم فرشتہ چې مقرر شي هغه ته ملک الموت وي ثم الى ربكم ترجعون بیا دی الله تبا واپس کولې شیطان سو بیا دی الله تبا واپس کولې شیطان سو حساب کتاب بدل سره کیږي ثم الیه ترجعون ثم الى ربكم ترجعون بیا دی الله تبا واپس کولې شیطان سو الله تبا واپس کولې شیطان سو حساب کتاب بدل سره کیږي انسان ته بس نه پیدا شي ثم الى ربكم ترجعون بیا رب تاسو ته او ګره دلته رب ذکر کو چې الله یې رزق زدر کوما رزق دنما مقرر کړی دی کته روزګاری کمنا د دین کار تا ځکه حاضرین کان سب کو الله وی رزق زدر کوم ثم الى ربكم بیا رب تاسو ته ترجعون واپس کولے بشی تاسو اللہ بدل سری حساب کئی بیا دے اللہ تباو واپس کولے شیطانسو ثم الى ربکم ترجعون بیا دے اللہ تباو واپس کولے شیطانسو اللہ بدل سری حساب کتاب کئی حساب بکی گئی ثم الى ربكم ترجعون بیا رب تاسو ته واپس کولې به شیطان سو الله ته واپس کولې شي الله بدل سره حساب کتاب کوي ثم الى ربكم ترجعون بیا رب تاسو ته واپس کولې به شیطان سو بیا ورپسې سورہ یاسین کی دو ذلی ہوئی سورہ یاسینو دوشتم آیات درشتم اس بارے اول آیات وما لیا لا اعبد الذی فطرنی وإلیہ ترجعون وما لیا اور سری ما لراؤ لا اعبد الذی چیز عبادت نکوم دا حغا ذاتو فطرنی چی پیدا کرے دے ما لنو وإلیہ ترجعون او دے اللہ تباو واپس کولے شیطان سو حساب کتاب بدل سری کی گئی وإلیہ ترجعون او دے اللہ تباو واپس کولے شیطان سو بیا یاسین آخری آیت کوئی 88 دا 83 آخری آیت دا سوری یاسین فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء وإلیہ ترجعون فسبحان الذی پس پاکی دا غزات لراو بیدہ چی پلا داغ کے ملکوت کل شیء بادشاہی دار یو سیزداو وإلیہ ترجعون او دی اللہ تباو واپس کولے شیطان سو حساب کتاب بدل سر کی گئی وإلیہ ترجعون او دی اللہ تباو واپس کولے شیطان سو بیا اور پسی سورہ زمر آیت 44 سورہ زمر کے بیا اور پسے وہی آج 44 کے
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون قل لله الشفاعة جميعا وعد الله اختیار کی شفاعت تے ٹولو له ملک السماوات دی اللہ لہ اختیار ناسمانونو دے والارض دزمکو ثم الیہ ترجعون بیا دی اللہ تباو واپس کولے شیطان سو بیا دی اللہ تاو واپس کولے با شیطان سو حساب کتاب بدن سری کئی بیا دی اللہ تاو واپس کولے با شیطان سو تپوس بدن کئی جن میں در کڑے ہو سنگ نے تیر کڑے ہو زوانی میں در کڑے ہوا سنگ نے زر کڑے ہوا بیا دی اللہ تاو ثم الیہ ترجعون بیا دی اللہ تاو واپس کولے شیطان سو تپوس بدن کی گئی بیا دی اللہ تاو ترجعون واپس کولے با شیطان سو بیا دی اللہ تاو واپس کولے با شیطان سو تپوس با کولے شیرستا سناو بیا دی اللہ تاو واپس کولے با شیطان سو ثم الیہ ترجعون بیا دی اللہ تاو واپس کولے با شیطان سو بیا حامیم سجدہ اور بسو گرئی آیت 21 حامیم سجدہ یشتم آیات سلیشتم اسپارہ وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وقالوا واي بدي جهنميان لجلودهم بدنونو قلتاو سرمت بدنون تا تکایبا پی بانی گویو کی لما شهدتم علینا ولی گوایو کا تاسو پماندی قالوا وائی بدئی لا سناخ پی وگناو دا خپل بدن بوتوئی انتقنا اللہ اللذی گویانکم نرا اللہ حق ذاتو گویانکم نرا اللہ حق ذاتو انتق کل شیئن چی گویانکرے دیا جون سیداو وهو خلقكم اول مرة آدی اللہ پیدا کری تاسو اول کرتے اول ذلی وإلیہ ترجعون آدی اللہ تباو واپس کولے شیطان سو آدی اللہ تباو ترجعون واپس کولے شیطان سو بیان سورہ زخرف کے 15 اسپارہ آیت 85 پنجاتیم کے وَتَبَارَكَ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَعِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ وَتَبَارَكَ الَّذِي بَرَكَتَ چون کے حَغَزَانتو لَهُ ملک السماواتی دلر اختیار دا اسمانونو والارض و دزمکی دے وما بینہما آہا چپا من دری دوارو کی دی وعندہو علم الساعة او پنید دا اللہ علم دا قیامت تے وإلیہ ترجعون او دی اللہ تباو واپس کولے شیطان سو اللہ بدل سری حساب کئی
او دی اللہ تاو واپس کولے با شیطان سو دانگ بیار پسی جاسیہ سورہ جاسیہ کی پیل سمیت من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها ثم الى ربكم ترجعون من عمل صالحا چاچے عملو کو نیکاو فلنفسه نفیدہ دا پارا دخفل زانناو فیدہ دا پارا دخفل زانناو ومن اساء اور چاچے عملو کو بداو فعلیہا نسزائے پد باندے داو ثم الى ربکم ترجعون بیا رب ساسو تاو واپس کولے با شیطان سو بیا رب ساسو تاو ثم الى ربکم ترجعون بیا رب ساسو تاو واپس کولے با شیطان سو حساب کتاب بکی گئی کہ نیک عمل دیو کو نزان لے کے چاہ بندی دے احسان نشتاو من عمل صالحا فلنفسه چاچے نیک عملوں کو نفیدہ دا پارا دا خپل ځان ناو ومن اساء فعلیہا اور چاچے بد عملوں کو سزائے پد باندے داو نیک عملوں کو ځان دا پارے کو بد عملوں کو سزائے پد باندے داو ثم الى ربکم ترجعون بیا رب ساسو تاو واپس کولے با شیطان سو بیا رب تاسو تاو واپس کولے با شیطان سو اور بیا آخری شلم زلے سورہ واقعہ کی بیا ذکر کئی آج 70 کے سورہ واقعہ وشتم اشپارہ آیت نمبر 87 ترجعونا ان کنتم صادقین ولین واپس کوئی روح لراو ان کنتم صادقین کچر تاثر اشتنیین پدی سلو آیاتنو کیوئے چی اللہ لبو واپس کیے گئی دنیا کے قطار سکے حساب کتاب بکئی حساب کتاب زیشتا اور حدیث شریف کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی جہنم کی اول گرمی کی پدریو کسان با گرمی کی اول بپائے کہ عالم بھی عالم نے با اللہ تپوسو کی تعالی میں علم در کرو تاسے کرو شکریہ دینا کرو دے ہوتے اللہ مو خستا در ازار پارا قرآن بیانولو درسونه بمی کول مسئلے بمی کولی اللہ ہوتے دروجن دروغ دی ہوئی تاو قرآن بیان کرو تاو قرآن خدمت کرو تاو دیر پایا کرو چی خلق زمان صفتو کی چی فلانے دیر خو قرآن ہوئی اور دیر خو خدمت کی نیت کی دی داو چستا نیت کی نہیں بیادی ہوئی چستا نیت کی ریاکاری اللہ ہوتے تا دیر پارا کرو چی خلق زمان صفتو کی دنیا کے استا صفتو شو ما سره دے بدلا پاتے نشوا وی غرزوی جہنم تھا شہید نبا تپوسو کی تاسو کریو دنیا کے شہید بہتوی اللہ ما خوستان در ازار پارا خپلوین توی کریوا سادین پارا ما خپلوین توی کریوا اللہ بہتوی در جنا دروغ دے ہوئے ستاخو نیت کے داو دیر پانوینہ تولا چی شہید شم چی خلق راتا شہید ہوئی کہ جوندے پاتے شم چی خلق راتا غازی ہوئی تا تا خلقو ویناو کا ویویل دتا تا دنیا کے بدلہ ملو شو
ما سره بدلې من نشته وي غوځوي جهنم ته مالدار ته وایي ما ته مال او دولت درکړو تا دې څه کړو مالدار وایي الله ما استاد رضا لپاره خرج کول مال او دولت می خرج کولو چې چاته ضرورت نو ما لګول مال او دولت می لګولو الله ته دروځنا دروغ دی وی تا مال لګولو ته دې لپاره چې ما خلک صفاتونه وکي چې ډېر سخی دی تا دنیا کې بدله ملو شو ما سره دې بدله نشته وی غوځوي جهنم ته په دې دیو کسان به اول جهنم ګرميږي قرآن خدمت خکارو او چې نیت خراب شو نو اجر په نه ملایوي قرآن بوله جهنم ته ورځيږي قرآن درس پکې جهنم ته ورځيږي چې نیت د الله درزاني ناظره بوي حفظ بوي تجوید وکي ترجمه وکي د قرآن خدمت پکې او چې نیت کې اخلاص نوي جہنم تب ورځي کې دیو جنا په احادیثو کې صحیح بخاری پای کې لومبه حدیث دی نو پای کې دا حدیث نقل کړی دی انما الاعمال بالنیات وګړه حدیث دی آخر کې بیا وایي انما الاعمال بالنیات د عمل دار مدار په نیت باندې دی قرآن خدمت کې د دین کار کې نیت بد الله درزاوی دا دنیا حصول و پاغي باندې نیوي نو علاوه الله قبلې او بخاری شریف کې بیا اخیره حدیث کې نو هغه کې نبی اسلام فرمایي کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقيلتان فی المیزان محبوبتان الی الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم نیت د الله درزاو نو معمولی نیک عمل دی الله وی دو کلمې دي چې د الله ډېر خوښي دي د نیکو تل درنه په وینا کې آسان دي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا کلمات دي کلمات معمولی دي او تل درنه ځکه نیت صفاو علم نکولو په صفانیت شروع کړو تر اخره پوری نیت د الله درزاو معمولی عمل دی د تلن د نیکو تلې د تدرانی کې ثقيلتان فی المیزان تلې د تدرانی کې ځکه نیت د الله د اخلاصو نیت د الله درزانو نه نیک عمل قرآن خدمت فائدہ در نکا نیت د الله درزانو دنیا د جاه او جلالو شهادت فائدہ در نکا نیت د الله درزانو مال دولت ډیر لګولیو فائدہ در نکا ویله ترجعون دی الله ته واپس کولې شي حساب کتاب بکیږي لذي ترجمه هو الله او دا الله لا الہ نشتے بل حجت رو نشتے بل مشکل کشاو اللہ مگرم دایو اللہ دے اور الہ بیا معنی سلم اس پارا کی تفصیلا کری دا لو الحمدو دی اللہ لسائننا فی الاولا والآخرہ دنیا و آخرت کی وَلَهُ الْحُكْمُ اور دی اللہ لرے اختیار دی وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور دی اللہ تبا واپس کولے شیطان سو اور یا ورسر حساب کتاب کئی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین